camping لپاره لرګي لرګو لپاره تبرګي هر څه ریډي دي تمنا غټ غټ سټ په څوک مته وړ کیا تیږي دوستانو دا لرګي د ځنګل نه راوړو او دا موټر بار دی ول دا یو ولې مایک دا فول دی دینه بعد په خیر سره دې باندې مې شپې اور بلو ya está basta e prida te lo vale dura lo da ځکه چې راشي خدای نه رکی زرا رکی ته وانځه وتا دا وځته دا غټ اره ورکړه ولی د خپل اره ورکړه چکن لګیا دی ټاکوس پخېږي 𝐬𝐚𝐦𝐩 شنه چای جاوید استاد لګیا دی اوکا وایي دا چې د اور دپاره تیاری نیولی دی بېګا به هوا یخېږي اور وبلوو او دا د شننډوه